أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dear students. نن بمونگا discussion کو پا mass extension بانو. mass extension ستے ویلی کی گی نو the dying off of many different species of organism over a short period of geological time. مطلب دا دے چکل زنگ سرا مختلف species اغا مرشی پڑیر کم وقت کی چکم وقت تیری گی پا دنیا باندی پا دنیا باندی مختلف قسم فیررز او ایرا دا تیر شوی دی پا دی دوران یکی دا دی دنیا نا مختلف species اغا extend شوی دی ختم شوی دی نو دقا چکل مونگا study کو نو mass extension کی مونگا study کو دا زنگ سرا general definition شو دلی که یو پوینٹ ویلی چی 99% سپیشیز دا پا دی دنیا بانی اوسی دلی او بیا ایکسٹینڈ شوی دی ختم شوی دی زمسرا 99% سپیشیز دا سو دی چی آغا ختم شوی دی پا یوزی که بل لیکل لی چی تقریبا مور دین 90% سپیشیز زمسرا پا دی دنیا بانی اوسی دلی او بیا ایکسٹینڈ شوی دی ختم شوی دی واس پا دی دنیا بانی نیشتا دی ٹک تا نو دا پا ماس اکسٹینشن بانی زن دا پوہے کول لپر دا ٹول نا پیلو چی تاسو پا جیولاجیکل ٹائم سکیل بانی پوہے گئے جیولاجیکل ٹائم سکیل ستے ویلی کی گی پا دی دنیا باندی زنگ سارا مختلف قسم وقتو ناغا تیر شوی دی پا دی دنیا باندی زنگ سارا مختلف قسم وقتو نا تیر شوی دی نو دقا وقتو نا مونگا ڈیوائیڈ کردی پا مختلف ایرا کی صحیح دا پا مختلف ایرا کی پا ایرا کے دن بیا دیر شی فیرو دی او پا ہر یو فیرو کی مختلف آرگین زنگ سر ڈومینیٹ دی نو زنگ سر پا دنیا کی دری قسم ایرا دا تیر شی دی در طول نا پا خوانے ایرا چکم دی اگا پیلیوزو ایک ایرا دا چی دا غی تقریباً 3 to 6 billion years شوی دی 3 to 6 billion years اگو دمر وقت دی ایرا شوی دی بیا دویم چکم ایرا دا نو دا دی میزو ایک ایرا دا دے زنگ سرا تقریباً چی 252 million years شوی دی بیا آخرنے چی کم ایرا دا اگر تا سینوزو ایک ایرا ویلی کی گی دا ایرا زنگ سرا وسم جاری دا او دا دے 66 million years دا اوشول وس منگوی چی پا ہر یو ایرا کی زنگ سرا مختلف فیرر زی ٹکتا نو زنگ سرا فیلیوزو ایک چی کم دے ایرا ادھے کی پری کیمبیم و کیمبیم و آرڈیویشنز و سلورینز و ڈیوینینز و کاربنیفیریس و پرمیم دا مختلف فیرر پک زنگ سرا موجود دی اور پا ہر یو پیرر کی زنگ سرا مختلف آرگنزم ڈومیننٹ تی لکہ پری کیمبیم کی زنگ سرا دا ٹولنا پیلا بیکٹیریا و سینو بیکٹیریا دا زنگ سرا یہ بیا پا کیمبیم فیرر کی زنگ سرا سپنج دا یو آرگنزم دی دا کم چی پنک کلر خکاری ٹکتا بیا آرڈیویشنز فیرر کی زنگ سرا دا کم چی ٹرائبولیٹس تی دی سپن سر خواد چی دا شنو کم دی دا زنگ سرا ڈومیننٹی بیا سلورین فیرٹس کی زنگ سرا فیشز ڈومیننٹی دا شان ڈیوینین کی رو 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 زنگ سرا آرگینزم سٹارٹ شوی دا سینو بیکٹیریا بلو گرین الجینا چی کم شن پشمی پا دی ڈنڈانو کی بیا زنگ سرا رو رو ڈومیننٹ کی ایکویٹک آرگینزمو بیا رو رو جی کم دی دا زنگ سر ایم پی بین تا اوڑی بیا بروس تا ریفٹائلز دا زنگ سر سٹارٹ کی گی ایم پی بین حاق آرگینزم تیویل کی گی چی هم پا غبو کی و هم پا خوشک پانی خپل جون تیرا ولی شا ریفٹائلز زنگ سر حاق آرگینزم دی چی صرف پا تیرسٹل پی ور تیرسٹل پزمک بانی با صرف اسی گی پا غبو کی بنا اسی گی پا غی کی زنگ سر بیا دا دینوساس وغیرہ رازی موزیزو ایک ایرا کی ٹرائسک جرائسک اور کرٹیشیس دا فیرر زو تاستو زکا بیانوم چی رستا دا دی پا بیس پانی انگا ماس ایکسٹینشن کردے دی ماس ایکسٹینشن مونگا پینزو کی ڈیوائیڈ کردے دی پا دی بند پوئے دی کدل لڑیر زیاد زوری دی جرائسک اور ٹرائسک دا دی سی فیرر دی چی پا دی کڈینو ساز ڈومیننٹ پا ہر یو فیرر کی مختلف آرگنزم زنگ سر ڈومیننٹ و مطلب دا چی پا دی دنیا بانی دا غی باچا ہی وا نو جوریسک اور ٹریسک دا سی فیرر دی چی بدے بانی ڈینوساس زنگ سرا ڈومینیٹو کرٹیشیس کی بیا زنگ سرا دا ڈینوساس ایکسٹینڈ شولو ختم شول نور آرگنزم سرا سٹارٹ شول نو آرچیپ ترکس یو آرگنزم دی چی دا بلکل نیم ڈینوسارس دی و نیم برڈز دی دا غی زنگ سرا سٹارٹ شو مطلب دا دی مطلب چی دا دی آرگنزم زنگ سرا سٹارٹ راغلو ارتقائی او شولا ڈومیننٹ شوال زنگ سرا بیا پا لاسٹ کی چی کم دے زنگ سرا سینوزو ایک ایرا دا سینوزو ایک ایرا کی زنگ سرا پیلیوجین نیوجین او کوارٹرنری
دا مختلف قسم فیرر پکې څنګه سره موجود دی او په هر یو کې څنګه سره مختلف ارګانیزم څنګه سره ډومیننت دی ټیک ده نو کوچر ته کې مونږ دی یو تصویر ته ګورو نو سیم د قشانتی دا هم ډیوایډ شي دی په دریو ایرا کې یو فیلیوزویک ایرا ده بل میزوزویک ایرا ده بل سینوزویک ایرا ده او چې کوم سٹارټ نو دلی کې دوه ور کړی چې دا 2.5 بلین ایئر ایګو په دې دنیا باندې چې کوم فیرډونه غته پروټیوزویک فیرډ ویل کیږي بیا څنګه سره د بلین پس ملین نو کیمبیم چې کوم دی 442 ملین ایئر ایګو دا کوم شان بیا ار ډیویژن سولورینز او ډیوینینز مختلف قسم پیریډ څنګه سره راغلي بیا میزوزویک څنګه سره درې فیرډز جوراسیک ټریسیک او کریټیشیس او بیا سینوزویک څنګه سره مختلف قسم فیرډز نو فیلیوسینز دی او سینز دی او اولیګوسینز دی دا مختلف انسان چې کوم دی د انسان اپ هولوسین کې راځي هولوسین صرف او صرف لز زر کال شي دی دې خبره دا مطلب شو چې په دې دنیا باندې انسان چې کوم دی لز زر کال تیر کړی دی نو دا یو سپیسیفیک شارټ کټ یو سو فرندز سو د سپ حواله سره د جیولوجیکل ټایم سکیل په حواله سره چې په دنیا باندې کم کم وختونه څنګه سره ډومیننت تیر شي وختونه مونږ په جنل وس راځو ماس ایکستنشن لچی دنیا څنګه ختم شي دا کم کم ارګنزم په دنیا باندې ډومیننت و کم فیرډز کې هغه ولی ایکستنشن شول ولی ختم شول د صد وجنه ختم شول مونږ براشو ټاپک لا ماس ایکستنشن نو ماس ایکستنشن دلته کې دوه خبره کوي چې په دنیا باندې یو ام سی کیو زی ور کړی چې په دنیا باندې سونه ارګنزم هغه څنګه سره ایکستند شوی دی نو دلته کې دوه مختلف ای بی سی ډی نو په دې کې دا ای نمبر سی د مور دن 90% دلته کې لیکلی و کوم چې تاسو سوچي چې 90% ارګنزم څنګه سره ایکستند شي نو دا خبره بالکل صحیح ده ټیک ده او دا 90% ارګنزم چې ایکستند شي نو په دې باندې 5 ماس ایکستنشن ایونتس راغلي 15 غټ واقعیات پی راغلي هغه به مونږ بیان کو چې کم کم غټ غټ واقعیات دي نو دا 15 غټ غټ واقعیات چې کوم دي یو دي ار ډیویژن ان سولورین دا څنګه سره ار ډیویژن ان سولورین ماس ایکستنشن دا الریډی مونږه په دې پریویس دله کې مونږه ډیسکس کو ار ډیویژن ان سولورین نو دا تقریبا 483 485 او 443 د دې ملیون کال په منځ کې دلته کې دوه کلي تقریبا 443 کال مخکې څنګه سره یو خاص فیرډ تیر شي چې ار ډیویژن ان سولورین ماس ایکستنشن او ته ویل کیږي په دې باندې دنیا چې کوم دی ډیر شي ارګانیزم ډومیننت ول او ټول زنده سر چې کوم دی دا ټول ډیپند په سمندر باندې او په سمندر باندې مطلب زیات تر ارګانیزم په سمندر کې څنګه سره خو په دوه باندې یو فیرډ رالو چې هغه ته ویل کیږي یو ډیزاستر یو تباہی پیراله چې هغه ته ویل کیږي آی سی ایچ ICH کې څه چلو شو چې کومي اوبوي نو دا څنګه سره واورش ولې نو چې کوم ارګنزم پاغي کې ول نو هغه بیا په بو کې نشو سیدل ځکه چې هغه خو واوري وي نو چې کوم سی لیول هغه ډاون شو فال ډاون شو او د اوبو قاطر غلون تقریبا چې 85% چې کوم لایف وو په سمندر کې هغه څنګه سره ایکستند شو ځای شو ختم شو دویم نمبر چې کوم ماس ایکستنشن هغه ته لیکي لیټ ډیوینین ماس ایکستنشن نو 359 ملیون ایئر ایګو نو هغه برا شو ډیوینین نو دلته کې دوه لیکل 420 نو والا 460 پوری نو 359 هم د دې په منځومان کې راځي نو ډیوینین لیټ یې وسر لیکل مطلب دا چې 359 یا 60 پوری دغه ملیون کال مخکې څنګه سره چې په دنیا باندې میان ډومیننت ول میان ډومیننت ول ټیک دا څنګه ایکستند شول نو وای چې لیټ ډیوینین ماس ایکستنشن په دې کې تقریبا چې 85% سپیشي چې کوم دی هغه سمندر لایف نه هغه ځای شي او د دې مین ریزن سو په دې مین ریزن څنګه سره وو سی لیول چینج سی لیول څنګه چینج شو چې کوم ووري وي هغه څنګه سره ولې شو چې ولې شو نو ستا سمندر سی واشو نو دا غي د وژن هم په سمندر په سطح کې چینج راغلو نو ارګنزم څنګه سره ایکستند شول بل او چې کوم استرائیډ دی استرائیډ دا څنګه سره غټ غټ راکس دی کانی دی چې کوم څنګه سره په یونیورس کې موجود دی هغه څنګه سره راغل ارت تزمکی ته او غټي غټي تباہانی یې وکړلې ټیک ته مطلب دا دی چې په وبو باندې دغه هغه راګل شول چې کوم ارګنزم هغه دغه د وژنه مړ شو نو لیټ ډیوینین ماس ایکستنشن د دې د وژنه شو خو بیا به ستر نمبر چې کوم دی پرمین ماس ایکستنشن دی نو پرمین ماس ایکستنشن دا 248 ملیونز ایئرز ایګو او دا څنګه سره په
بيليوزويك إيرا كده تون الأخراني برميان يولي لكي تنسو أسي نوالا دا دو سو باون بور جي كم فيرر دي دغ زنگ سرا برميان ماس فرمين فيرر دي نو بدي كوم زنگ سر مختلف أرغنزم آغا اكسترن شو أو سون اكسترن شو دا تول نسيوا بدي كي اكسترن شو تقريبا چه 90-96% سپیشي چه کم دي دي دو جي دي كي زنگ سر مرشيو دا دي دو جي نا دي برميان ماس اكسترنشن تا بل نوم ويلي كي great dying the great dying مطلب دير زياد مرغونا پدي وقت كي شو سيدا نو دا دي ريزن سو دي نو دير زياد ريزن دي اولاني ريزن دا چه استرائد امپیکٹ مطلب دا چې غټ غټ کم کانی چې راکس او غبا د زمکې تر اتل او زمکې چې کم ارګین زم غبا تباہ کول سی لیول پلنکچویشن مطلب په سمندر سره سمندر کې بس چینج راتلو او رد بدل براتل ٹھیک تا مطلب دا کو سره سمندر بډیر زیات اوچت شو نو چې کم بوټي بول هغه بیا ځنګ سره ښه کېدل نو دا غي بزنګ سره یو ګیس پر ډیسکو چې هغه ته میتین ګیس ویل کی میتین ګیس په بیا ځنګ سره مطلب میتین ګیس په ځنګ سره عموما ور ګرمي پیدا کوي نو هغه به دا غي دونه ګرمي پیدا کړي نو والکینیک اکټیویټیز به سٹارټ شو لاوی وغیرہ راتل به شروع شو چې لاوی به زنګ سره راتل نو اکسیجن به سوځیدو چې اکسیجن سوځیدو نو پزما کې باندې د اکسیجن مقدار زنګ سره کمیدل سٹارټ شو نو د دې د وژنې چې کم دی والکینیک اکټیویټی ډیر زیات سی واشول او دا غي د وژنې چې کم پرمین اکسټنشن دی د دې دنیا د ټول نه سیوا تباهانی کړی وي ٹھیک شو خدا دې نه پس چې کوم ټراسیک او جوراسیک ماس اکسټنشن دی ټراسیک او جوراسیک دا هغه فیرډ دی چې په دې کې دنیا کې ډایناسورز ډېر زیات ډومیننت ول نو په دې باندې مختلف موویز هم راغلي جوراسیک پارک مختلف تقریبا چې فینزو سیزن دی نو ټوټل ډایناسورز په حواله سره دی دا په دې دا کم فیرډ دی نو دا 200 ملیونز ایئرز ago کو تاسو ګورئ دا په میزوزیک فیرډ کې راځي جوراسیک او ټراسیک نو په دې باندې سره ډایناسورز ډومیننت بل ډایناسورز کې مختلف قسمه دا کم چې غټ کار دا هر بیورس دو په غیاګان باندې پیډینګ کوي کم شنوخ کاری دا کار نیو رسول په دوه مختلف قسم اکسټنشن دی دا دنیا نه په مختلفو طریقو باندې ختم شوی دی هغه په دې باندې روغ چپټر دی چې دا څنګه ختم شوی دی بیا به چیرته ډیسکس کو ټاپک حواله لبره شو نو چې کوم دغه دی دا جوراسیک او ټراسیک فیرډ دا 200 ملیونز ایئرز ago او دا هم څنګه سره د سده وجنه اکسټرن شوی دی په دې کې استرایډز او والکینیک اکټیویټیز دا کم چې د غول لا اتش پشا و غیره دا بچودل او دا ډایناسورز و غیره د وجنه ختم شو دا کم چې په دې پکچر کې ښکارون دا استرایډز د دې د وجنه ډایناسورز و غیره ختم شي دا به د اسمان نه راګلیدل او د اور په شکل کې نو دې به غټ غټ سوري کولو کم چې دنه میګما و غو به هر طرفه وته مطلب دا چې کوم لاو هغه به جوړه ده پس مکه باندې بډ سپرس کېدل چې دا براګیل شو نظم کې بده مغړ سره وکړو چې لاندې کم پس مکه کراست هغه به ختم کو لاندې چې کوم میګما و هغه به ریلیش ولا چې کله میګما ریلیش د لاوی ته کنورټ کیږي دا هغه د وژنه زنګ سره به زلزلې او لاو وغیرہ هغه برال 50% سپیشي چې کم دي د زمکي هغه د جوراسیک او ټراسیک اکسټنشن د وژنه ختم شي بیا په لاس نمبر کې سر کرټیشیس یا ټرشری ماس اکسټنشن دي دا ټول اخرانه ماس اکسټنشن دي تقریبا 65 ملیون ایئرز ago په دې دنیا باندې راغلو او په دې کوم ویل کې چې دا ټول لغټ ریزن دي استرائیډ ول غټ غټ استرائیډ براتل او راګلېدل باندې دي د وژنه زنګ سره د دنیا چې کم د غدې هغه به تباہ کېدو د نو ریزن هم څنګه سره خولې شوې دي چې کم د سیاست سمندر دغه پال ډاون شو مطلب د اوبو مقدار کم شو ګلوبل وارمینګ سٹارټ شو دنیا رو رو ګرمېدل ست سی واشو کاربن ډای اکسایډ مقدار سی وکېدل چې سٹارټ شنو دنیا رو رو ګرمېږي والکینیک رپچرز لاوی بدن سره شلېدل او دنیاي تباہ کړل دا مختلف قسم پاسیبিলিټیز دي تھیوریز دي چې هغه څنګه سره پیش کړی ول په ماس اکسټنشن کې امید دې تاسو په دې ټاپک پوه شئ د نیکسټ ویډیو پوری الله پامان بیسټ اف لک